ننګرهار والي حیات الله حیات چې د کار او ټولنیزو چارو رئیس عبدالحکیم شیرزاد هم ملتیا کوله د دې ولې د کار او ټولنیزو چارو ریاست په امام بخاري روزنتون کې یتیمو ماشومانو سره د روژې ماښامنۍ یوځای ترسره کړ. نوموړی د یتیمو ماشومانو سره یوځای له پخلنځي څخه د ماښام برابره شوې ډوډۍ دسترخوان ته انتقال او د یتیمو ماشومانو سره یوځای ماښامنۍ ډوډۍ وخوړه. ننګرهار والي حیات الله حیات وروسته په خپل امامت سره لسګونو ماشومانو ته د ماښام جمع ورکړه او له هغې وروسته یې له دوی څخه دیني او ملي پوښتنې ترسره کړې چې په یو غږ د ګلالیو بې پلاره ماشومانو له لوري ځوابونه ورکړل شول. السلام علیکم. ګلونو ماشومانو ستړي مه شئ. ښه ده که سوله سوله د چا حکم ده؟ موږ د الله تعالی حکم ته غاړه ایښې. زموږ ولسمشر د سولې غږ کړی، زم د سولې غږ کوم په هغه چا باندې چې دې خاورې په مقابل کې جنګېږي. راځئ سوله وکړو. صحیح ده؟ تاسو د سولې ملاتړ کوئ. ښاغلي حیات د لمانځه تر ادا کولو وروسته د یتیمو ماشومانو له روزنتون څخه هم لیدنه وکړه او تر لیدنې وروسته یې د معنوي پلار د رول ادا کولو په موخه د بې پلاره ماشومانو په شونډو مسکا خپره کړه. نوموړی وایي په روزنتون کې د بې پلاره ماشومانو سره د ماښامني او نور پروګرامونو ترسره کولو څخه موخه دوی ته مینه ورکول او شتمن دوی سره د مرستې لپاره راجلبول دي. زړه ته نږدې د زړه د ټوټو او د افغانستان د راتلونکي نسل د دغې کوچنیانو سره په روزنتون کې د روژه ماتي زمینه مساعده شوله. په دې راتګ سره غواړم چې خپلو بډایو ورونو تجارانو او هغه چا ته چې هغه یو څه نسبت د نورو نه په ټولنه کې شتمن دي دا پیغام ورسوم چې دغه ځوانان یا کوچنیان یا بېوزله کورنۍ دا د موږ او تاسو لاسنیوي ته ضرورت لري او باید د دوی سره همیش نږدې اړیکې ولرو. زه ډاډه یم که چیرې با مسؤلیته د موږ تجاران او شتمن ورونه او کورنۍ دوی د بېوزلو لاسنیوی وکړي په ټولنه کې مثلا بېوزله څوک پیدا نه شي. تر دې وړاندې هم ننګرهار والي حیات الله حیات په جلال آباد ښار کې په پلي ګرځېدو سره ګڼ شمېر بېوزله وګړو ته په مینې ورکولو سربیره له دوی سره مرسته هم ترسره کړې وه.